دا خو مذاهب شو. احادیث پکې د ماشوم د امتیازو په باره کې په مختلفو الفاظو سره راغلي دي. څلور قسمه الفاظ تقریبا راغلي د ماشوم د امتیازو په باره کې په احادیثو کې. څلور قسمه الفاظ راغلي. اول اتباع الماء. بعضی احادیثو کې داسې راغلي د اتباع الماء لفظ راغلي. دوهم بعضی احادیثو کې صب الماء چې اوبور باندې واړول. دریم په بعضی احادیثو کې ندح راغلی ده لکه دې حدیث کې فندوحه. او په بعضی احادیثو کې رش راغلی ده. څلور قسم الفاظ شو. اول قسم اتباع الماء، دویم صب الماء، دریم ندح، او څلورم رش. په دې څلور قسمه الفاظو کې د اول دواړه الفاظ اتباع الماء او صب الماء د دې دواړو معنا خو وینځل دي. د دې معنا غسل دی چې د ماشوم امتیاز یې ووینځي. اول دواړه الفاظ په غسل دلالت کوي چې د ماشوم امتیاز یې به وینځي. وروستني دواړه الفاظ ندحه او رش دا چې په کومو احادیثو کې راغلي دا احادیث محتمل التاویل دي، قطعی الدلالت نه دي بلکې محتمل التاویل دي. دوه معناګانې لري. یو معنی ده د اوبو شیندل چنکاو، او دویمه معنی ده غسل خفیف. غسل خفیف. السلام علیکم ورحمت الله. محترم ورونو د رحم الله یو بل دروغ د دوی د فقه یو بل مسله چې د قران او حدیث خلاف ده، هغه چې حدیث کې راځي مسلم کې هم دا حدیث نقل لري، نورو کتب هم کې نبی صلی الله علیه وسلم صحابي نقل کوي. وي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یغسل من بول الجاریه و یرش من بول الغلام. وې د جنې امتیاز چې لري وړه جنې چې کله شو دس کی دا غي امتیاز به وینځل کیږي، او دا لک امتیاز چې لري هغه به چړکاو کیږي، به په داسې وشیندي. دا حدیث مقلدین نه مني. ولې نه مني؟ ځکه دوی په مذهب کې نشته. موږ چې وایو چې دا فقه تعهد دی، خلکو دی حاکمانو دومره د قران او حدیث نه لري لري کله کدي کتابو چې لري کړی، نو خلک خفه کیږي. نو ګوره وې زمونږ کومه مسله د قران او حدیث خلاف داخله. مثالونه چاره ورځې مونږ ورکو، دا پکې بل مسله. رحم الله چې بغاډری باندې مشهور دی خلکو کې، هغه یو په حدیثو کې چې دی سب اتباع الماء راغلی دی، سب الماء راغلی دی. نو کوم ځای کې راغلی دی؟ خوب کې راغلی دی. دوه الفاظ راغلی دي، یندح راغلی دی او دغه رش راغلی دی. دا راغلی په حدیثو کې. نو دا وایي منګه دلته مراد اخلو چې عجیبه وینځي، خو خفیفه وینځل به کوي. خفیفه او ثقیله وینځل هم پکې راغله، عجیبه شی دی. خو نجاست چون وینځي به خفیفه او ثقیله پکې د کم ځای راغله. خو ستا دې ټولو دروغ جواب په حدیثو کې شته. وایي حدیثو کې دا وضاحت نشته دا به وینځل کیږي که نه، داسې خفیف وینځل. نو وضاحت پکې شته. د مسلم په روایت کې نقل لی، صحابي فرمایي فندحه ولم یغسله، او دا شی رش کو، یعنی اوبه په چړکاو کې خو وینه مینځه. دا معلوم شو چې په حدیثو کې دا خبره ده چې کله یو ماشوم د چا په جامو باندې امتیاز یو کې، هغه به اوبه په چړکاو کې وینځل نه. شریعت دا فرق کړي، او جنې چې دا هغه به وینځي دا فرق یې کړي. مقلدین یې ځکه نه مني. ولې به نه مني؟ د دوی مذهب کې نشته. د دوی مذهب د دوی لپاره یو تاغوت ګرځېدلی دی. مذهب د وجې نه د حدیثونه جواب کوي. یعنې د نبی علیه السلام حدیث راخلي او غورځي په دریاب کې، نعوذ بالله من ذلک. والله چې دا خبره ماته کفر ښکاري. کفر په دې خبرو باندې که زه یې وکړم، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله به بدعتیان ته ویلي چې دا کومې خبرې چې تاسو کوئ، والله چې که ما کولی کافر به مې ځان ته ویلې، خو تاسو کټیا کټاس مبتدعین استئ. دا ظالمان هم د نبی صلی الله علیه وسلم حدیثه د مذهب د پاره رخلي او په دریاب کې خوشي کوي. بعضې خلکو وایي صرف رفوریدینو کې اختلاف دی، امین کې اختلاف دی. نه، ته د مشکات حدیث راواخله، نو د یو بدعتي نه واوره، او بیا لاړ شه د یحلو حدیث نه واوره. تا ته به معلوم شي چې د کتاب الایمان نه ورنسه تر اخره پورې د صحابه او چې کوم صفات نقل لیا، خو کې دوی سره زمنګ اختلاف دی. صرف پر افولیدین کې نه دی، دوی ټول دین د تقلید د وجنه نه مني. اتیا فیصد دین د تقلید د وجنه په دریاب کې خوشی شوی. نو ځکه موږ د دې تاغوت رد کوو، بار بار کوو چې دا تاغوت نسکور کوو.